أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله، ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. دي آيتي كريمكي خداوند کریم جل وعلا شانه د مشرکانو نه یو شکوا کوي چې بعضی خلق سوای د الله نه د غیر الله سره داسې محبت شروع کی لکه کم محبت چې د الله جل شانه سره مناسب وي، نو د غیر الله سره داسې محبت کول لکه د الله سره چې کم محبت پکار وي، دا سبب د شرک ګرځېږي. انتهایی محبت او شدید محبت، کمال محبت، دا بس صرف دے اللہ دے پارے ہی. اصل کے دا دے شرک ایجاد او دے شرک شروع دا پا زمانہ دے حضرت سیدنا نوح علیہ الصلات والسلام کے شویدن. دے نوح علیہ الصلات والسلام نمخ کے دے کفر او دے شرک تصور نو، بلکہ ټول انسانان په توحید باندې متفقو، الله سره په عبادت کې، په ذات کې، په صفاتو کې هیچا شریک نه جوړا. د شرک ایجاد او شروع په زمانه د سیدنا نوح علیه الصلاۃ والسلام کې وشو. د نوح علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې یو پنځه غټ غټ بزرگانو نامی قرآن شریف ذکر کردی: ود، سواع، یغوس، یعوق، نصر. سورہ نوح کے دی اغیر تذکرہ رازی: ود، سواع، یغوس، یعوق، نصر. دا دیر برگوزیدہ و خدا رسیدہ خلقو، پرشتیہ بزرگان، صلحاء و اتقیہ خلقو، دی عام و خلقو اور سردر زیاد محبت. نیکانو سره مومنان محبت کوي. بیا دا بزرگان وفات شول، نو دا خلق ورپسې ډیر زیات خفه دي، او خلقو به چې عبادت کاو نو هغه بزرگان به ورته رایاد شول، نو ډیره به تبه خراب شوه، او په عبادت کې به هغه لذت او خوند او مزه نه محسوس کوله کم خوند به چې د هغه بزرگانو او دی هغه مشرانو په وخت کې بچ دی ته محسوس کړه. دی خلقو په خپل عبادت کې نیمګړتیا محسوس کړه چې زمونږ بزرگان نشته، زمونږ مشایخ نشته، اوس عبادت هغه مزه نه کوي. نو شیطان ته یوه موقع په لاس ورغله. شیطان د هغه بزرگانو چهرې ورته جوړې کړې، بې عینه د هغه بزرگانو صورتونه او چهرې ورته جوړې کړې. دائے دے عبادت گاو او دے مساجدو پا دے دروازو کے ورتکی خو دے اگر شکلونا و تصویرونا، نو دا خلق بچے دے جماعت او عبادت گا ترانن و تل ناگر دے بزرگان و چہرو تبی اوکتل آغا پخوانای وقت بورتر آیاد شو، زڑکی بے آغا زڑا مینہ را تازہ شوا، نو شاہ تا دے جماعت کے بے چکم عبادت گاو آغی کی بورتر لذت و خون محسوس شو، آغا زڑا مذہ بورترا محسوس نوڑیر خوندی ورکا دیکھا چھ دے بزرگانو دا کم چہرے و صورتو ندی کا بزرگان نشتا و دا چہرو تے چھو گورو آغی سرم منتا پورا اتمینان رشی.
سوخ پس شیطان دغه مجسمه او دغه مورتیان او دغه تصویرونه د جمعه ته دننه را ننه وستل او دې قبلې په دیوال باندې ورته ولګول. چیرې اوس سب دروازو کې تاسو ورته ګورئ او چې څلور رکعاته مونځ کوئ په هر رکعت کې به ورته ګورئ چې هرې سجدې نه سر را پورته کوئ هرې سجدې کې به ځان ځان ته خوند پیدا کیږي. نو بالعاقبت شیطان په دې خلقو محنت وک نو دا خلقو د دې بزرګانو عاشقان او شرک پیدا کیږي د عشق او محبت نه، شرک د عداوت نه پیدا کیږي، دشمنی نه، شرک د محبت نه پیدا کیږي. چې محبت د مخلوق سره زیات کې زیات کې زیات کې نو دې حتی ورورسې چې یا خو دې پیغمبري په درجه کینې او یا دې الوهیت درجه ته ورسې. نو شیطان دا خلق په دې مجبور کړل چې دا خو ستاسو بزرگان دي، دا ستاسو حقدار دي، دا په تاسو ډېر لوی حق لري، دې سرکار نه کیږي چې تش ورته وګوري، کله کله ورته یوه سجده هم لګوئ. د تعظیم سجده د عبادت نه یا خرابېږئ، د عزت سجده ورته لګوئ. نو کله کله به بعضې سادهګان ورته سجده ولګوله چې دا زموږ مشران دي. نو ورو ورو دا شی عام شو عام شو عام شو، نو آخر د عبادت سجده ورته شروع کړه، بس د قضای نه شرک پیدا شو. دنیا ته اولین شرک چې راغلی دا په زمانه د سیدنا نوح علیه الصلاة والسلام کې، او بنیاد او سبب یې څه شی و؟ محبت. محبت په سړی مور او پلار سره هم کوي، استاد سره به هم کوي، د سپینګرو مشرانو سره به هم کوي، د قرآن سره به محبت کوو، د جماعت سره به محبت کوو، پیغمبر سره به محبت کوو، صحابه کرامو سره، اولیاء او بزرګانو، خو په خپله خپله مرتبه. که سړی د یو مخلوق سره محبت زیات کی، دومره ورسره محبت زیات کی چې دا ولی او بزرگ دا مقام د صحابیت ته ورسی، دومره درجه ورکی لکه د ابوبکر رضی الله تعالی عنه، بس دې ځای نه لانجه جوړه شوه. او که یو صحابی سره ته محبت دومره ور زیات کی چې هغه د رسول الله مبارک درجې ته ورسی، پیغمبر دې ته جوړ کړه. لکه شیعگان حضرات هغې د حضرت علی صاحب سره محبت دومره ور زیات کی کنه چې د علیه السلام سره په درجه کې برابر کی، معاذ الله. نو هغه خو صحابی ده، په خپل مقام لوی سړی ده، د رسول الله مبارک زوم ده، د رسول الله مبارک د تر زوی ده، د رسول الله مبارک لوی اعتمادي شخصیت پیغمبر خو نه ده. او د نبی علیه السلام سره چې محبت دومره د حد نه زیات کی چې حتی د الله مرتبه ته ورورسی، هغه صفات ورته ثابت کی، لکه بریلوی حضرات هغه جزان خدای دومره نه یادی لکه رسول الله چې یادی، مکه مکرمه دومره نه یادی لکه محمد رسول الله چې یادی، لکه مدینه منوره چې یادی. نو حتی د رسول الله مبارک سره محبت دومره زیات کی چې د الله خصوصي صفات رسول الله ته ثابت کی. وای نبی علیه السلام عالم بالغیب ده، ما کان و ما یکونو، دا ټول علم د رسول الله ته حاصل ده. دنیا د شروع نه واخله دنیا تر اختتامه د ذره ذره معلومات وای رسول الله ته شته. نو هغې جزان چې کله یې جلسه وي نو دغلته یو ښکلی شټیج جوړ کی، یو کرسۍ پرې ولګوي، او هغې دا عقیده وي چې دلته اوس رسول الله راځي، موږ یې ګورو نه خو دغلته راځي. انا لله و انا الیه راجعون. هغې وی خو لا مکان ده، لکه الله جل شانه مکان نه لري. په کوم ځای کې ده الله؟ په هر ځای کې ده الله. هغې وی محمد رسول الله په هر ځای کې ده. زمونږ د کورنۍ لوی استاذ، زمونږ مشر ماما شیخ الحدیث مولانا عبدالقدوس نور الله مرقده، ډېر لوی عالم، دغه وی زه بریلیانو بوتلم جلسې ته، میلاد شریف جلسه به ډېر په خوند باندې. نو دغلته یو ښکلی کرسۍ او شټیج جوړ کړی ده، او موږ دې خوا ناست یو، نو موږ بیانونه وکړل، جلسه روانه ده. نو چې آخر د جلسه کې دا بعضې خلق داسې را روان شول هغه خالی کرسۍ طرف ته، اول داسې لاس په نامه راتلل، بیا ور داسې ورو ورو ټوټېدل، آخره داسې شول لکه د سجدې په شکل هغه خالی کرسۍ طرف ته. وای ما باندې جلالي حالت راغی چې خدای دا سم مسله ده. وای په ځان پوه نه شوم، هغه
کرسی ته مې لاس ور واچو، یو پاسه نه یو زبردست غلاف بیا چولی، دا غلاف مې وای داسې را کش کړو، نومې غورځو او دا کرسۍ مې داسې وله ومې غورځو. نو هغه څومره مریدان او دا خلق چې دا په ما را برک شول، نو هغه چا چې زه بولی یم هغه پیر صاحب ورته داسې و چې حضرت صاحب ته څه ونه وایې. وایي ما ورته دا سم شروع کړي دي، وایي ما ته چې خیر ده دا پوه نه شو. څنګه پوه نه شول؟ داسې اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ سید الانبیاء والرسل امام الانبیاء بلا مرتبہ خو رست دے اللہ نے روئے ہستی دے دنیا کی و ندا سے جدے اللہ صفات ورد ثابت کی علم غیب نلری. رسول اللہ مبارک و بی بی مبارک وانے تحمت لگے دلے سلوی خورز رسول اللہ مبارک جاڑی سورہ نور کے قصہ دا طول مدینہ جاڑی بی بی جاڑی لوی ماتم نه چې علم غیب وای دومره فکر یې ولیکو، دومره سوچونه یې ولیکول، دعاګانې مې کولې چې خدای یو فیصله وکړي دا مصیبت راته ختم کړي. په زرګونو دلایل دي چې علیه السلام سره علم غیب نشته. رسول الله مبارک وفات شوی ده، قبر کې ژوندی ده لیکن هر ځای کې نه ده. دلته اوس موږ سره خدای شته خو رسول الله نشته. دلته موږ سره کرام الکاتبین فرشتې شته خو رسول الله نشته صلی الله علیه وسلم. داسې عقیده دا اوس د رسول الله سره دومره زیات محبت ته چې د الله مرتبې ته دې ورسول. یو کتاب لیکلی د محبت په باب کې اشرف علي طانوي رحمه الله یو رساله لیکلې المحبت، وایي شاه انور شاه کاشمیری نور الله مرقدو دا د هندوستان یو داسې عالم تیر شوی ده چې لوی سمندر د دنیا ورته حیرانه ده. دی مبارک یو شاګرد د جمعې په شپه باندې ځان سره کور ته بوته، دعوت یې ورته کړی ده. نو روټۍ وخوړله، ګپ شپ ولګېده، نو هغې نه بعد د خوب وخت شو. نو انور شاه رحمت الله علیه دته یې په کټ کې ځای برابر کړ سملاست. نو دا شاګرد یې مخې ته داسې په کټ کې پروت ده، دا شاګرد یې مخې ته داسې ناست ده او د دې انور شاه سه مخ ته ګوري. روغه شوه کله د تهجدو په وخت کې چې انور شاه کاشمیری رحمت الله علیه راویښ شو، نو چې سترګې کلام کړې شاګرد یې مخې ته ناست ده. وایي تا هغه ماسخوتن چې ناست دی اوسه پورې ناست دی څه دې پاره؟ وایي چې ډېر زیات محبت مې در سره. نو ما دا غوښتل چې دی زه مېلمه کړم، ټوله شپه به دې د مخ ته زه ګورم. محبت یې ورسره استادانو سره خو محبت وي. نو هغه ورته انا لله و انا الیه، دومره محبت ما سره مه کوه، دا محبت دی الله سره پکار ده. دا دوم دا شپه که تا خدای ته تیره کړې وه خدای به ډېر څه در کړي وای. ټیک شو، د استاد محبت دا په خپل ځای باعث د اجر او د ثواب وي، خو نه د مخلوق سره دومره محبت دا وای خطر پیدا کوي. ور شاه صاحب څه عجیبه خبره ورته وکړه، وای دومره محبت چې ما سره مه کوه. زمونږ نیکه رحمت الله علیه د محمد رسول صاحب استاد و، هغه سره به چې چا لږ مینه محبت زیات کړ، نو ده به ورته وروره ته په ما څه خیال لرې چې زه ولی ولا یم یا بزرگ یم یا څه شی؟ زه هېڅ شی نه یم، ته د ما نه ډېر ښه یې، زه ډېر ګناهګار یم. بیا ما سره داسې محبت ونه کړي. بزرگان داسې دي، خدای دې رحم وکړي. بعضې بزرګان قصدن ورته وایي چې لاس یې ښکل نه کړي، لاس دې ولې ښکل نه کړو؟ ته وابي شوی که څه فتنه در کې پیدا شوې؟ خپې پرې ښکلوي. یو ځوان استاد په یو ځای کې ما ولیده، هغه ته به اودس وکړه. اودس نه بعد به یو شاګرد هغه ورته دې لپاره ولاړو چې هغه پیتکې نه به را کوزېده، دا ولی به ورته داسې کړو لاس به یې په کېښوده لکه امسا چې ګوري. حالانکه د ما نه ښه سور سپین ځوان، څه ضرورت ده؟ بیا به بل شاګرد ورته تولایه داسې دواړو لاسو کې نیولې وه، نو بیا به هغه مخ به وچ کړ، بیا به یې داسې ورکړ. بل به برانډه کې ورته ولاړو چې دا پیتکه باندې راخیژي، نو بیا به ورته اوږه داسې کړه انا لله و انا الیه راجعون. تم یو بنده یې، دومره چې دا شاګردان دې په دې مکلف کړي دي او دا دې ټریننګ ورکړی چې یو ماته هلته ودرېږئ بل هلته ودرېږئ یو تولایه راکوئ، دغه صفت چې یو سړی کې وي چې بل نه تقاضا کوي زما اکرام کوه، همدا سړی زیرو ده، هېڅ سم پکې نشته. نبی صلی الله علیه وسلم هغه به د بل چا احترام کاوه، چا به چې احترام کاوه به ورته کښېنه. صحیح حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د غرمې په وخت کې بی بی فاطمه رضی الله عنها دا د نبی علیه السلام لور ده، مشهوره بی بی ده، د غرمې په وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم
ملاقات تراغله نو چراغله نبی صلی الله علیه وسلم په کور کې حاضر نه ده نو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ته وی وای ابا جان چراشی زما یو پیغام ورته ورکړه ورته وای چې د کور د کار او د روزګار نه ډیر ستړی یم حضرت علی صاحب کور ده رضی الله عنه دغه بیبي وه د ډیرو جارو وهلو نه او د ډیرو کارونو نه مې لاسونه تڼاکې دي او همیشه د تنارو د نغري په دې لوګیو مې دا ویښته آلوده وي جای نماز ته نه وزګارېږم د خدای عبادت ته نه وزګارېږم نو که د بیت المال نه یوه خادمه راکي چې په کور کاروبار کې لږ تعاون را سره وکړي زه د خدای عبادت ته وزګاره شم وایي دا پیغام مې پلار ته ورکړه نو علیه السلام چې راغی ابو داود شریف کې حدیث ته سخته ګرمۍ ده په سر یې څادره اچولی او خولو کې جب جوب ده نو صدیقه ور مخکې شو دروازې ته وایي جی لور دې راغلی وه داسې پیغام یې پرېښی علیه السلام په هغه ځای راتاو شو او د لور کره ورغی نو چې ورغی بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها په دغه وخت کې د حضرت علی صاحب سره په یو کمبل کې خپې اچولی دي او دواړه لمانځ دي علیه السلام چې پرې ورننوت هغې دواړه احترام دپاره ورته پاڅېدل نو نبی علیه السلام داسې په شا باندې وټپول وایي اجلسو کېنئ تکلیف مه کوئ دا د نبی علیه السلام حسن معاشره وه نبی علیه السلام ته به چې چا تکلیف کو نو ورته یې مه کوئ تکلیف دا تکلیف مه و چې ته ورته وایې چې ما ته یو لوټه کېږدئ بل راته مسواک کېږدئ بل راته تولایه ونیسئ او هغه د خدای بزرګان طالبان دي طالبان خالص اولیاء الله دي نو هغه دې په دې مکلف کړي د سړي ضمیر کله برداشت کوي د چا ضمیر چې برداشت کوي خو دا ضمیر کې نقصان وي الله دې رحم نو داسې نو انور شاه کاشمیری رحمت الله علیه هغه شاګرد ته وایي چې نن دې داسې کړي چې سبا داسې ونه کړي ټوله شپه دې ما مخ ته ناست دی خو قرآن ته به ناست وي په جای نماز به خدای ته ناست وي دومره محبت بیا دې ما سره ونه کړي الله تعالی دلته دا یادوي چې خبردار غیر الله سره دومره محبت مه کوئ کم محبت چې د الله سره مناسب وي دنیا کې ټولو نه شدید ترین محبت ټولو نه کمال درجه محبت هغه دا وي چې سړی چاته سر نه ګونشي او سجده ورته ولګوي اوس دا محبت سوای د الله نه بل چا سره ونه کوي اوس که معاذ الله معاذ الله سړی سجده ولګوله د تعظیم په خاطر یې ولګوله خو د موږ په مذهب کې یعنی په دې امت کې د غیر الله د پاره سجده مطلقا حرام او ناروا ده نو سجده دا یو داسې محبت ده چې د دې محبت بالکل کمال ته رسېدلې دا د کمال محبت آخرنۍ درجه ده اوس سجده دا به الله ته لګوي اوس معاذ الله چې سړی غیر الله ته سجده ولګوي نو دغه ځای نه د شرک شبهات شروع شوه دغه ځای نه د شرک مسله شروع شوه اگر چې اشرف علي طالبي رحمه الله وایي وایي چا چې قبر ته یا غیر الله ته سجده ولګوله فورا یې کافر کومه ځکه کېدی شي هغه سجده د تعظیم لګولي د تعظیم په سجده خو څوک کافر کېږي نه البته لویه ګناه یې وکړله صحیح نو موږ خو فتوا ولګو چې دا سړی لاړه مشرک شو نه مشرک خو هله کېږي معاذ الله چې د عبادت سجده ورته ولګوي دا خو د تعظیم سجده وه خو بهرحال دا شی خو ناروا ده نو الله تعالی فرمایي چې د بل چا سره دومره محبت مه کوئ لکه کم محبت چې د الله سره پکار وي او داسې محبت نه بیا لانجه جوړیږي نو هر څوک به په خپله مرتبه کې پیژني ولی او بزرګ دا به د ولایت په مرتبه کې محبت ورسره کوي محبت به دومره ورسره سیوا کوي نه چې د صحابیت درجې ته ور ورسي او د صحابي د رسول الله مبارک مرګرو سره به محبت کوو دا د موږ د ایمان حصه ده د موږ د ایمان تقاضا ده قرآن او رسول الله موږ ته وي چې دوی سره محبت کوئ خو په خپل چوکاټ کې دومره محبت به ورسره نه کوو چې ابو بکر صاحب د رسول الله مبارک درجې ته ورسو دې نه بیا لانجه جوړه شوه نه په خپله مرتبه کې به محبت ورسره کوو لالو رسول الله مبارک سره محبت او عشق به کوو د رسول الله سره عشق او محبت دا د ایمان حصه ده دا د ایمان جز ده او دا د ایمان تقاضا ده د قرآن او د حدیث حکم ده خو دومره محبت نه چې د الوهیت مرتبه ته ورسي نو لہذا محبت به د هر چا سره کوي خو په خپل مرتبه او چې ته محبت دومره ورسره سیوا کی چې غیر الله ته د الله والا صفات ثابت کی نو دغه ځای نه بیا د کفر او د شرک مسله شروع کیږي اوس خو دا لکه اوس یې زمنا یا الله جی دیو چې یا محمد او دوی دا مسله اختلافی ده
لیکن دیو بندی علماء مشران علماء وی چی دیشی نزان ساتا مو آیا داس شای چی دی اغینا مشکل جوڑی کی ٹک دا تبی دی محبت پا انداز وائی بخنیت بے وائی خو تا کلیمہ موہوم دا دی کی توہم دی نداو دی آواز دا چی تیا محمد تا آواز کی دیکھ دی زیاد اختلاف تا خو لیکن اکثر علماء فرمائی دی دیو بند مشران علماء اگوی وی چی دا شای مو آیا دا شای مو پا قلم لیکا او میوایا یو ځای کې یو مسجد کې لیکلی شوی وو زموږ شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه طالبانو ته یې ویل دا یې حرف دا ورنه رنګ کوي دا ورنه لرې کوي یا الله ټیک دا خو یا محمد ټیک دا په خپل ځای دلایل شته علماو سره لیکن چې یو شینه لانجه جوړیږي او عام سادهګان مسلمانان کله کله پاغې هغې نه په یو غلط مطلب سره مطلب واخلي نو هغې نه مشکل جوړ شي نو پرېږده دا شی مې کوه مونگ تو اللہ و رسول اللہ حکم نہ کرے چی یا محمد وائے چی تی وائے اگر مشکل جوڑی گی مکہ ودا سی لکوڑان دی دا بحث مونگ کرے ہو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ بوکڑا صحابہ کرام با کوئی نشوت مسئلہ باندے نو نبی علیہ السلام تبی ہوئے چی راعینا یا رسول راعینا یا رسول اللہ راعینا زمونږ لګره آیت وکا خیال موسا ته په خبر پونو شو بیا را ته وک نو يهوديانو د دین غلط مطلب اخستا نو يهوديانو بر رسول الله مبارک ته راعینا یا وی راعینو نو راعینا معنا ای دې مونږ شپونه معاذ الله رسول الله ته شپونه ویلې او راعینو او احمق او بی وقفه معاذ الله نو صحابه کرام او شدا سر کته دا سمو ویلې نو دوی ورته سم راعینا مو ویلې چې زمونږ رعایت وکه په مسله پوینې شو خبر به واپس داسې تا وړه دا مشکل سره جوړ شو دا کلمه موهومه به شرک وه دا کلمه داسې وه نو هغې نه لانجه جوړېده الله تعالی فورا حکم نازل کړ ولا تقولوا راعنا الله وی راعنا مه وایه چې مشکل ورنه جوړېږي وقول انظرنا رسول الله ته وایې انظرنا یا رسول الله مونږ ته یولې بیا وګوره خبره پوه نه شو انظرنا بیا نظر رد نو الله تعالی په هغه کلمه موهومه به شرک باندې پابندی ولګوله چې دې نه مشکل جوړېږي بس دا مو وای دې په ځای بل کلمه وای منظرنا وای صحیح نو یا محمد صلی الله علیه وسلم فی نفسه ک صحیح همشی و سادهګان مسلمانان کې دې شی غلط مطلب واخلی نو می وای چې مشکل ترې جوړیږي می وای دا شی په قلم ملیکا او وای نن یو وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا وَمِنَ النَّاسِ بَعْضِ الْإِنْسَانَانُ مَن هَاغَ سُوك دِي يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ چِ جُوڑِي مَا سِوَا دِ اللَّهِ تَعْلَى نَا أَندَادًا أنداد جمع دِ ند ند هم مثل تویلی شي بعضی انسانان داسې چې د خدای سره امثال جوړی د خدای سره مخلوق برابرای نو الله تعالی ند او شریک نه لري مخلوق یو مخلوق داسې نشته چې الله سره په درجه کې معاذ الله برابر شي الله وی بعضی سادهګان انسانان ما سوا د الله نه اندادن امثال او شرکا جوړی د الله سره شریکان کی پس وجه يحبونهم دوی محبت کئی دی دی امثال او شرکاو سرا که حب اللہ پشان دی محبت دی تن دا خبر کئی چی بازی انسانان دا ظلم کئی چی دی غیر اللہ سر پا دی انداز محبت کئی لیکن پا کم انداز چی دی اللہ سر محبت بکار بی والذین آمنوا یقینا هاغ کسان چی ایمان را وڑے اشد حبا للہ
اشد حبا لله شدید ترین محبت صرف دے اللہ سره کئی اللہ وی مومنان خلق آغدی چه دے درجه کمال محبت شدید ترین محبت دے صرف دے اللہ سره کئی نو دے درجه کمال محبت دادا چه سجدہ اللہ تا لگئی او غیر اللہ تا چه سجدہ لگئی نو اللہ تعالی دا غلط شکایتن فرمائی چه دا خطا غیر اللہ تا اللہ سره کئی یا دے اللہ خصوصی صفات لکماوی علم غیب یا اللہ حاضر ناظر بہر زی کہ اللہ تعالی موجود لا مکان دا نو چتا صفات تا رسول اللہ تا ثابت کرنو اللہ تعالی سر دے برابر کرنو اللہ سر دے ولی سکتا دے رسول اللہ سر دم رضیات محبت کے دم رضیات امین ور سرکے چی اغتا دے اللہ والا صفات ثابت کرنو او الوهیت والا صفات دے چھے رسول اللہ تا ثابت کرو نو رسول اللہ کفی نفسی سمر درجہ لریم خوبیا مخلوق تا ہے نو خالق تا دے مخلوق صفات ورکول دے محبت پا بنیاد تغزین کو ناجہ جوڑی کی اللہ فرمائی دا سے مکوی وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ صَلَمُوا اِسْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ صَلَمُوا ولو ير الذين ظلموا فآغا وقت كي ير الذين چه اگوری آغا کسان ظلموا اشرکو چه شرک کڑے از يرون العذاب فآغا وقت كي چه دغا مشرکان عذاب اگوری دی قیامت بورز جهنم عذاب اگوری نو دی بخود ساخت دی جب ندا کلمہ و خبر روزی ان القوة پا تحقیق سر قوت للہ دا اللہ تعالی لرد جمیعن طول طول دے اللہ دے پارا دا دا طول کافران با کو دے اعتراف و اقرار کی وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابُ او یقیناً اللہ تعالی سخ عذاب ورکون کے دا اِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا اِسْتَبَرَّ الَّذِينَ فَآغَ وَقَدْ كِي چِ اِزْحَار دِ لَا تَعَلُّقِيَوْ دِ بِزَارَي بُوْكِ آغَ كَسَان اِتُّبِعُوا چِ تَابِدَارِي كَدَي شَوِدَا دِ چَانَبَ اِزْحَار دِ لَا تَعَلُّقِيَوْ كِي مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا دِ آغَ كَسَانُنَا چِ تَابِدَارِي كَدَ نُو دَا کافران دو قسم دی یو تابعان دی یو متبوعان دی یو دی کافران و دا لیڈران دی مشران و دا غٹائٹ دی تا قرآن متبوعین وی او یو دا لان دی کارکنان و ورکران دی او پیروکاری دی نوکرانی دی او هم خیال نظری والای دی دا کشران اگی تا اللہ تعالی تابعان وی نو یو لیڈر وی او یو دی اغدا تابداران او دا کارکونان بی نو اللہ تعالیٰ فرمائی کل چی دا دوار جہنم تلاشی زکر کافران خود دوار دی کنو کران دی او کدی لیڈرانی دی مشرانی دی دوار کافران دی جہنم تلاشی نو دا کشران بخبل مشران دی گریوان رو بیسی چی مو خود تاسو دی وجن کو دنیا کی کافران شوی ہو تاسو زمونگ لیڈران وی تاسو زمان مشران وی خوچه سم وراتوی من با آغا کول نو خود تاسو من تا دا کفر و شر خیسته که و من پی ور روان شو ده تا نوز ده عذاب نو من اخلاص کئی دا کشران با مشران و توی اوس من اخلاص کئی نو دا لیدران بور توی چه پا قرار که نئی خپل کار کوئی من سو اخلاص وی نشو من کلار در تخودلا نو کفر و شر خو من با زبردستی نو در بانده کرده من با مشوره در کرده تاسو با اومن اللہ کفر ما پخبل اختیار و پخبل مرزائی کرده دا منگم پخبل مرزائی کرده و تاسو پخبل مرزائی کرده دا من خود تاسو دس پا جیلونو که خو منو یا چولی مشوره با ما در کرده اعلان با ما پشتیج مانی در تاو که تاسو با اومن اللہ لحاظا تاسو خبل عذاب حزموی من بخبل عذاب حزمو نا تاسو من خلاص ویشی یا منگ تاسو خلاص ویشو نو دا کشران با ارتراشی چی منگا عذاب نخلاص کئی نو دا مشران بورتوی چی منگا تاسو نبیزار ایو لا تعلقی اس منگ تاتا منگ تاسو نصفیدن شدر سوئے
استبرأ الذين فآغ وقت کی چه اظہار دلا تعلق ایبو کی هاغ کسان اتبعو چه تابداری اکڑے شویدا دا غا لیڈران و مشران مراد دی دوی با اظہار دلا تعلق ایبو دا بیزاریو کی چانا من الذين ذا آغ چانا با اظہار دلا تعلق ایبو کی اتبعو چه تابداری اکڑے دا دے مشرانو دے دینا غا نوکران و ورکران مراد دی دا لیڈران با دے خلو نوکرانو نا اظہار دے لا تعلق اور تو بوئی چھے منگو استاسو میں اس کے حصہ تعلق رشتے زیخ بلکار کوئی وَرَأَوُ الْعَذَابَ اَوْ اُبَوِنِ دُوِي عَذَابَ پَسْتَرْگُ بَانْدِ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ وَتَقَطَّعَتْ اَوْ کَٹْ بَشِي پَدُوِي بَانْدِ الْأَسْبَابُ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْعَلَائِقُ عَلَاقِ بَٹُولِ کَٹْشِ پورا دنیا کی خدای دې مکه چا باندې مشکل راشي چې مشکل راشي ماشاء الله که سړی ډېر کمزور وي تعلقات لري نو کله یو ته ټلیفون وکړي او کله بل دوست خبر کړي نو هغه ورشي لاس ورکړي سفارش وکړي خرچې پی وکړي مشکل نه راوباسي الله وی الته به ټولې علاقې کټ شي جهنم ته چې جهنم یا لاړ شي او چې چا ته ټلیفون اټینډ کوي کار باندې کیږي خپل لیډرانو ته که ٹیلیفون وہ کیوں ورتوئی چھے من خدا سے مشکل نہیں دائی تاسو دے وجہ نا اگی ورتوئی خبل کار کوئی پا کفر راغلی ہے پا کفر چھے جہنم تا سوک راشی بیا بے آغا خدا اخلاصی چھے کم خدا ورا چھولے دا خبل کار کوئی اللہ تعالیٰ وی علاقی وٹولے پہ کٹ شی نبا شفارش کار ورکی نبا حدیث کے رازی چھے دا جہنمیان بدا سے چھے ہوئی چھے دے چھو نبی مریض ہوئی شی سل کالا بشاڑی او بیا خپل مینس کی با مشورہ ہو کی چرا دنیا کی خو دا پیغمبران یا علماء دی پیغمبر وارثان بدا خبر کولا چی پا صبر بانے اللہ میں لاویی ان اللہ مع الصابرین راضی چی صبر ہو بس چغی با بندے ہو خاموش کی سل کا للا سے خاموش ناس دی بس سکار مکی کی بیا چغی شروع کی دی چگو نبی مری سوری سی وی دنیا کی خو پیغمبران ہوئی چی اللہ نوارا اللہ تا چغی واہ اللہ نا دعا گانے ورتا کو خدای بے قبلی راضی چھے چھے رسل نبی اللہ تعالی فرشتہ راشی ورتا ہوئی چھے قرش کی اسے گئی پہ جہانوں کی نہ چھے کار ورکی نہ آرام و راحت کار ورکی دی حدیث رہی دتا پہ چوڑا شو دی تعلقات کٹ شوی ہو مغزل کی ویشت وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ اَوْ کَٹْ بَشِ پُدُوِي بَانْدِ الْعَلَائِقُ تَمَامِ عَلَاقِ تعلقات وَقَالَ الَّذِينَ اَوْ اُبْوَائِ هَا كَسَانِ اتَّبِعُوا چِتَابِ دَارَانَ وَنُوْكَرَانْ دِي لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً کاش کی چوئے زمونگ دی پارا کرتن واپسی او کرت الى الدنیا کاش کی مونگ دنیا تبیا واپس شوی وئی فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ سِمُنْگَ چِمُنْگَ اِزْحَارْ دِلَا تَعَلُّقَئِ كَرَيْوَئِ مِنْهُمْ دِدِي لِدَرَانُنَا دَاسِ کَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا لَكَ دُوِيچِ دِ مُنْگَ تَعَلُقَات کٹ کرل پدے جہنم کی ننو کرام بھوئی چھے کاش کے مُنگ دنیا تا واپش او دا لیڈران مُنگ دا ٹول دنیا تا یو آر بیات لیلی وئی چھے دی لیڈرانو کو پدے مخمو تو کی ورا چولے وئی چھے تاس خو بیا منگ تا ہوئی چھے دا سے کارو کئی چھے منگ پا مخدر تا تو کی واچھو کاش کہ خدای منگا واپس کی چھے دی دی خو سم کارو کو سم مخالفتی ہو نو بیا واپسی چھرتی کَذَالِكَ يُرِيهِمُ اللَّهُ اَمْدَغَ شَانِ يُرِيهِمُ اللَّهُ وَرْخِي اَوْوَرْوِنِ اللَّهُ تَعْلَىٰ اَعْمَالَهُمْ دا اعمال و کفریات و شرکیات دوی حسرات علیہم یعنی سبب الندامات علیہم دا سبب دے افسوس و دیخ پیمانتیا بھئی نو جہنمیان او دے کافران و تب دو قسم عذابی ظاہری بدن خو بے پور سوزی او زڑکی با دے حسرت پا اور بانے سوزی افسوس بکی کاش چی منگا کلمہ دے کفر نو بے بھی اس کل دنیا کی سڑی تا لگ تکلیف ورسی کی مشکل ور نو دے وی کاش چی دا سے میں نکو والا دا سے بنا کی دا کاش کے میں دے دے ملگری خبر آنا مالا دا خوی پا مادوی مشکل ور زی لوی پا زحمت کے واچ ور
نو الله دې موږ ساتي په دې قران په شفاعت باندې چې کافر جهنم ته لاړ شي نو د جهنم خو د خدای د قهر او د عذاب ځای دی. دا تکلیف چې وګوري نو وایي چې خدای پاک کاشکې موږ دنیا ته بیا واپس کېدی چې هلته موږ دا ټول عمر تا ته په سجده باندې تیر کړی او ټول عمر قرآن ته ناست وی او ټول عمر مو د تا یاد او د تا ذکر کولی نو دا زړه کې د افسوس او حسرت خو ځان ته حاصله ده. نو زړه کې به په حسرتونو باندې سوځي او دا بدن به په اورونو باندې سوځي، اندرونی او بیرونی به سوځي، ظاهر او باطن به سوځي. وما هم بخارجين من النار وما هم بخارجين ند دویرا وتن کی من النار دی اور دی جہنم نا. اللہ وی فیصلہ داد چ دوی دی جہنم نرا وتے نش. یا ایها الذین آم یا ایها الناس اوتول انسانانو کلوا مما فی الارض کلو تاسو خوراک کوئی مما ده ها اشیاؤنا فی الارض چی پزمک کی دی حلالا طیبا حلالا آغا شئینا خوری چی حلال دی طیبا چی پاکیز دی حلال طیب طیب علماء فرمائی ها غشیتا وی چی کل خوری نو پخلک مزیدار وی خوندور وی او شرعن حلال وی نو کم یو شی چې شرعاً حلال وی او په خوراک او په خوند کې مزیدار وی دی شی ته طیب وی. ما یکون لذیذاً عند المأکل وحلالاً عند الشرع چې شریعت ورته حلال وی شریعت په پابندی نه لګولی او چې خوری نو په دې خوله کې او په دې خوند کې ډیر مزیدار وی دی شی ته طیب وی. او که په خوله کې مزیدار وی خو شرعاً حرام وی لکه شراب، شراب شاید چې مزیدار وي په خوله کې او شریعت وایي چې میز کړه دا شی حرام دی نو دا بیا طیب نه ده. او که یو شی په خوله کې تریخ وي مزیدار خو نه وي او شرعاً حلال وي شریعت وایي چې خوره یې اوس دې ټوخي بوتل او شربت چې سړی څکي دا بینادرین او هایډرلین شربت انتهایي تریخ وي مزیدار نه وي او شرعاً خو حلال ده نو دا بیا طیب نه ده. او چې خوره یې مزیدار وي او شرعاً حلال وي دا بیا طیب ده لکه دینه واکمنډی کباب دا اوس چې خوری مزیدار وي او شرعاً حلال ده نو دا طیب الله وي داسې شی خوری چې هغه طیب وي چې شرعاً حلال وي او په خوله کې مزیدار وي. ولا تتبعوا خطوات الشیطان ولا تتبعوا تابداري مكوي خطوات الشيطان دي قدمون دي شيطان خطوات جمع دي خطوة خطوة المسافة بين القدمين انسان يو قدم دل تكيدي دا قدم چه خلی بل دل تكيدي دي دي دوارو قدمين ومنز كي چه دا كم يو فوت دو فوت مسافة دا دي مسافة دا خطوة وي او بختو كي منگ لازم معناو قدمون دي شيطان يعني تابداري دي شيطان مكوي. انه لكم عدو مبين يقينا دغ شيطان دي تاسو دي پار عدو مبين دشمن ظاهر دا الله وي دا دي تاسو سرگن دشمن دا سرگن اس دا المر دمر سرگن دا چه دا دلائل و تضرورت نلری یو سڑے وی المر را یر المر سنگ شئ دا نو دا خو دلائل و تضرورت نلری نو دنیا یې رڼا کړې داسې سرګند ښکاري نو الله وایي شیطان دې تاسو سرګند دشمن ده دلایلو ته ضرورت نه لري چې ولې دشمن ده هر انسان په دې پوهیږي چې دا زما دشمن ده. انما یامرکم یقینا دغه شیطان حکم کوي تاسو ته بسوء په ناروا شرعي سره والفحشاء او په ناروا عقلي سره سوء هغه ناروا ته وایي چې شریعت ورته ناروا ویني عقلی نه پیژني چې دا اوس ناروا ده که ناروا نه ده شریعت وایي دا شی ناروا ده. او فحشا لازمه معنا یې موږ بې حیايي وکړو علما یې اصل معنا کوي القبیح عند العقل کم شی چې ناروا وي عقلا اوس غلا قتل زنا دا داسې ګناهونه دي چې په عقل سوچ بیو کې دا غلط شی نه دي. غلا نه کافران هم بده مني حالان کې کافران په شریعت پوهیږي کافران په دنیا کفر کې هم په غلا باندې پابندی ده دنیا کفر هم په زنا پابندی لګی کوم چې عاقلان دي هغوی وایي زنا ښه شی نه ده هغوی وایي قتل ښه شی نه ده نو دې ته وایي فحشا
الله وی شیطان خو تاسو ته په دې شیانو باندې حکم کوي. و ان تقولوا علی الله او امر کوي تاسو ته شیطان په دې باندې ان تقولوا چې تاسو وایي علی الله الله تعالی پورې ما داسې خبرې لا تعلمون چې تاسو پې نه پوهیږئ. الله وی دا شیطان چې که تاسو د ده تابعداري شروع کوي نو په ځان به خبر نه یې داسې خبرې به مو د خولې راوباسي د الله متعلق الله پسې به داسې خبرې درنه راوځي چې په هغې تاسو نه پوهیږئ نو چې ځان باندې پوهیئ نو هر څه به درته خراب کړي. نو الله تعالی وی د شیطان اطاعت مه کوئ. بس د دې ځای باندې اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد مبارك وصلي وسلم عليه في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صلى الله تعالى على خير